یم معاشرې کې یو ټکی کېږي واقعا ډېره د افسوس خبره دی ځینې کسان د ټکی کوي خو د ټکی غلط دی الفاظ داسې یاده کوي څه اول دنیا ته انسانیت راغلی دی بیا مذهب راغلی دی سوچ مه دی خبرې ته دا غلطه خبره دی اول دنیا ته انسانیت راغلی دی بیا مذهب راغلی دی یعنی انسانیت یو څه شی دی مذهب بل څه شی دی غلطه دی بابا مذهب ویلی شي انسانیت ته داسې مه یې اول دنیا ته انسانیت راغلی دی بیا مذهب راغلی دی اول دنیا ته مذهب راغلی دی او مذهب د ویلی شي انسانیت ته ته انسانیت څه بیله کې مذهب بیله کې غلطي اندیزي کې دی مذهب باندې عمل کوونکو کې به کوتاهی ورکېږي مذهب څه چا رخصتی دی مذهب څه څوک پیروي کوي نقص به هغه کې ورکېږي مسلمان به هغه نه وي صحیح طریقې سره ته الزام په مذهب ویلې لګوي ته الزام په اسلام و دین و مذهب څنګه لګوي مذهب کې کوتاهی نشته ده اسلام کې کوتاهی نشته ده کوتاهی مسلمانو کې ورکېږي خدای څه اولین پیغمبر حضرت آدم علیه السلام شکل کې راوستولو مذهب یا وسره استولی دی هغه سره هغه مروج مذهب و دین و مذهب و انسانیت دنیا ته چا خیلی دی انبیاو خیلی دی خدای خیلی دی پروردگار عالم خیلی دی پروردگار عالم څه دنیا ته اولین انسان راوستولو ماسې انسانان نه و موجود دین ورته راوستولو مذهب ورته راوستولو نبی ورته راوستولو اوس دا کوتاهي مو دی څه انسانیت لارې باندې نه څو دې یوه نمونه هغې ورځې تاسو ولې د پاکستان یو ورې بیا سار ټیټ شولو ټولې دنیا کې سیالکوټ کې څه کومه واقعه وشوله ډېره افسوسناکه واقعه وه چې یو سریلنکا منیجر و کمپنۍ کې کارخانې کې کار کولو چې هغه باندې بې ګناه دغو خلکو الزام ولګولو چې دوی توهین مذهب وکړو دوی د پیغمبر توهین وکړو هغه غریب روانیولو هجوم کې وی ویلو کوته کوسا ډنډو ډوبلی و صحاب چیسا تیګوسا مړې کو هغه نه باندې هغه وسولو هغه جنازې ته اور ورکو ځنه داسې یې چې زنده زنده یې مړ کو ویسولو ډېره زیات افسوسناکه واقعه وه چې د یوه هفته کېږي تقریبا 10 دن یوه هفته کېږي ټوله میډیا دې باندې غږېږي او ځنه کسان بیا راځي مذهب باندې بلیم لګوي دغو خلکو مذهب سره څه تعلق شته نه دی مذهبي انسان دا شی کار کولی نه شي چې هغه صحیح طریقې سره مذهب رخستی وي پېژندلی وي فالو یې کړی وي مذهب خو موږ ته یوه حیوان مړ کولی اجازت نه راکوي مذهب موږ ته یې ونو جړو بوټو تیږو کوڼو یا همداسې هر یو شي حق ښیلی دی څه ته په کول حق رعایت کې ته چا څه ظلم ونه کې واقعا هغې ورځې کوم ورور یې څه بیان ورکړی وه ډېر عجیب مو دپاره واقعا یو شرم مقام دی څه هغه څه الفاظ یې دا و څه مو یو حیوان مړ کوو که نه 2 ورې سوچ په کوو 2 ورې یو حیوان مړ کولې باندې سوچ کوو دوی مو ورور دوره ظالمانه طریقې سره دوره صفاکانه طریقې سره دوره وحشیانه طریقې سره مړ کړلو دنیا کې کوم ځای کې دا شاعر رایج دی دې کې حکمرانان ملوث دي کوم قوانین څه دوی جوړ کړي دي کومې طریقې سره دوی خلکو ته چوټ ورکړی دی پاکستان کې دغو مذهبي جنون یافته کسانو ته څه دوی مذهب باندې پوه نه دي مذهب دوی راخستی دی پیغمبر مذهب خپلې مرضۍ سره چلی څه خیل ته یې مرضۍ وي چا باندې الزام ولګي چا نه بلیم ولګي چوک کافر کی چوک مسلمان کی دوی مذهب هغه مذهب څه پیغمبر خیلی دی هغه نه دوی نه دي روان دوی خپلې مرضۍ سره مذهب جوړ کړی دی دوی خپلې مرضۍ سره خلکو ته سرټیفیکټ یې ورکوي جنتونه دوی تقسیموي جهنمونه دوی تقسیموي دوی مرضۍ ده چوک جنت ته وستوي چوک جهنم ته وستوي دوی مرضۍ ده چا نه کافر جوړ کړي چا نه مسلمان جوړ کړي تو ته دا حق در کړی چا دی دا ډیګرې د څه کوم ځای نه د سره دی څه ته خلکو ته دا جنت و جهنم والا سرټیفیکټ یې ورکوي که چیرې پاکستان کې دغو خلکو مدرسې نه وي جوړې کړي دا جهادي تنظیمونه نه وي جوړ کړي سپورټ یې دوی نه کولی او دغه ځای کې دغه
پردې ملکو کې اکبت وایلا یا کومي طریقې سره دوی دغه خلکو سپورټ وکړ یا اجرتی قاتلان جوړ کړل نن مغاشیونه پاکستان ته درد سر جوړ شوی دي مخبل غلط پالیسه پاکستان لپاره درد سر جوړی شوی دي نه هغه پالیسه او کې پاکستان روان دي چلیږي پالیسه بدل نه دي کړی سوچ بدل نه دی شوی پروردگار عالم دې موږ د بد حالات خو حالاتو کې بدل وګرځي